نبی سوار کی نبی رسام فرمای الله عدل لكم على ما يمحو الله به الخطايا ایت اس نه در کیم هغه شی چې ګناونه د ختم کی ويرفع به درجات او درجات له چتی کی صحابه له ولی راتنه راکی یا رسول الله و اسباغ الوضوء على المكاره یو دس کامل کوي کول یو دس سره د تکلیف نه کو بک کمی دی یو ځکه چنینه خلق راوړي په سر باندې راوړي کمی دی هم او دس کامل کوا یخنی دا هغه کیم کامل او دس کوا او بسړي باندې بدی لګي پورا او دس کوا نیمګړی او دس مکوا دیم دا کار کوا کثرت الخطا الى المساجد جمعه تر وخت ځه وړ وړ قدمونه اخیستل نه دي مراد دا که بعضی سلف مراد کړي و نه هغه اجتهاد دی جمعه ته ډېر زر ځه مسجد ته ډېر تک کوا هر وخت یعنی هرې جمعې ته حاضرېږه سستېږه مه چې زه دا مونځ خیر دی کور کې وکړو و انتظار الصلاة بعد الصلاة چې یو مونځ دې وکړه د بل مانځه په انتظار کښېنه سار مونځ دې وکړه اشراقه پورې کښېنه مازدیګر دې وکړه ماښامه پورې ماښام دې وکړه ماخوستن دارنګه د ماسپښیم دې وکړه مازدیګره پورې سار دې وکړه ماسپښیمه پورې دونه خو سړی نه شي کښېناستی په جومات دې انتظار دوه معنی دي بعضې خلک بیا جومات کې کوي څوک یې چې دلته کولی شي او بعضې خلک بیا په دوکانونو کې کوي دوکان کې خپل کاروبار کوه خو دا انتظار ساته چې ماسپښیم مونځ راغی ان شاء الله زه وله به ورځم او ګنټې ته وخت په وخت باندې ګوره دا انتظار کښې م الله تعالی اجر درکوي په دوکان کې دا اجر درته ملاوي لکه دا د صحابو د سیرت نه دا طریقه دا معنی معلومي الغرض وایي په دې باندې الله عز وجل د سړي ګناهونه رجي او په دې باندې درجات هم اوچتېږي ګناه پرې معاف کېږي او درجه د درجې اوچتېدلو معنی دا ده چې دنیا کې د الله عزت درکوي په دې باندې عاشه بخیر او آخرت کې به دله اوچت درجه الله درکوي د جنت ښکاره په ښځه کې بدله کور درکړي اوچت بدله درکړي د یو په ځای به دوه درکړي او د دو په ځای به درې او لس به دوه درکړي او د دو په ځای به درې او لس به